اوس مهال هر شخص کولی شي چې خپله فیسبوک آیډي وریفای کړي. سلامونه نیکې هیلې یو ځل بیا باوره لټون یوټیوب چینل څخه په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم. زموږ دا ویډیو ده د فیسبوک اړوند چې څرنګه کولی شو خپله فیسبوک آیډي وریفای کړو په وړیا ډول. که چیرې تاسې د همدې طریقې غوښتونکي یاستئ نو هیله ده چې ویډیو ته لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ دپاره یو ښه کامنټ وکړئ. که مو چیرې کامنټ کړی وي راځو د موبایل سکرین ته او همدا طریقه تاسو ته درښایم چې څرنګه کولی شو خپله فیسبوک آیډي په وړیا ډول وریفای او راجستر کړو. ګرانو ملګرو دا طریقه تر ټولو اسانه ده. هغې دپاره راشئ فیسبوک راخلاص کئ. تاسو لیدلی سئ دا زما فیسبوک آیډي ده د بریال احساس په نوم. په پروفیشنل ډیشبورډ باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې دغه اپشن ماته راکول سوی میټا وریفایډ، یعنې ستاسو فیسبوک آیډي به په فری ډول وریفای سي. دا اپشن د همدې معنا لري. راځو پرې کلیک اخلو. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته تاسو خپله فیسبوک آیډي انتخاب کړئ. فیسبوک پروفایل که چیرې تاسو پر همدې کې پیج جوړ کړی وي کولی شئ هغه هم انتخاب کړئ. د کلیک کولو وروسته پر جوین ویټ لیست باندې کلیک واخلئ. یعنې که چیرې تاسو غواړئ دا اپشن په فری ډول ترلاسه کړئ تاسو باید 2-3 ورځې انتظار وکړئ او دې دپاره تاسو کلیک واخلئ باید پر جوین ویټ لیست باندې. راځو همدا کلیک کوو. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته زموږ او ستاسو مخې ته یوه بله پاڼه راخلاصیږي. راځو ګرانو ملګرو همدا اپشن کلیک کوو. تاسو لیدلی سئ ما یاد اپشن کلیک کوو دلته راته ولیکل شول یو آر آن د وایټ لیست، یعنې تاسې اوس مهال د انتظار لیکې باندې یاستئ تر څو ستاسو فیسبوک پاڼه وریفای سي. پر اوکې اپشن باندې کلیک واخلئ. ګرانو ملګرو اوس به ستاسو ذهن ته دا پوښتنه راځي چې دغه ډول اپشن به موږ ته څنګه راکول کیږي. ګرانو ملګرو دغه اپشن هغه چاته ورکول کیږي څوک چې فیسبوک روزمره کاروي، پوسټونه ترسره کوي پر فیسبوک کې او بله خبر دا چې باید د فیسبوک رولز او قوانین مراعات کړي. ګرانو ملګرو دا تر ټولو اسانه طریقه ده. اوس راځو بلې هغې طریقې ته چې څرنګه کولی شو پر دوهمه طریقه خپله فیسبوک آیډي په وړیا ډول وریفای او راجستر کړو. راځو ګرانو ملګرو همدې طریقې ته همدا طریقه هم راسره وګورئ تر څو دې طریقې څخه استفاده وکړو خپله فیسبوک پاڼه وریفای کړو. راځو ګرانو ملګرو همدا طریقه پیل کوو. ګرانو ملګرو هغې دپاره یو ځل بیا فیسبوک راخلاص کئ. په پروفایل باندې کلیک واخلئ. د سیټینګ برخې ته راسئ. د سیټینګ اپشن کلیک کئ او له دې نه وروسته ستاسو مخې ته دغه ډول یو صفحه راخلاصیږي. تاسو کلیک واخلئ پاسورډ ان سیکیورټي اپشن باندې. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته تاسو به لومړی پر خپل فیسبوک آیډي باندې د 2 فاکټور اتنټیکیشن پر نوم دغه کوډ فعال کړئ. دې فعالول خورا اسانه دي. پر همدې اپشن باندې کلیک واخلئ. ستاسو نمبر ته یو کوډ لیږل کیږي. له دې وروسته هر ځل چې تاسو غواړئ خپل فیسبوک آیډي ته لاګ ان سئ نو تاسو څخه به دغه ډول یو کوډ غوښتل کیږي. د دې فعالول خورا اسانه ده او دا حتمي ده. که چیرې فعال نه کړئ تاسو مخکې نشئ تللی. کله چې تاسو ملګرو یاد اپشن پر خپل فیسبوک آیډي باندې فعال که له هغې نه به وروسته راسئ بیک. په دې سرچ برخې ته به راسئ. په دې ځای کې به تاسو ولیکئ وریفای. پر همدې ډول تاسو به د وریفای کلمه سرچ کئ. د لیکلو وروسته تاسو ته به دغه یو اپشن راسي ګرانو ملګرو وریفای یور آیډنټیټي. پر همدې به دوستانو تاسو کلیک واخلئ او دا به کنفرم یور آیډنټیټي همدا اپشن به کلیک واخلئ. یعنې موږ غواړو خپله فیسبوک آیډي وریفای کړو. د کلیک کولو وروسته تاسو ته 2 اپشن راځي. ولې غواړئ خپله فیسبوک آیډي وریفای کړئ؟ زه غواړم خپل اکونټ محفوظ کړم. I want to protect my account. د همدې د لیکلو وروسته تاسو به پر دې ځای کې خپل د فیسبوک آیډي پاسورډ ولیکئ. د پاسورډ د لیکلو وروسته راځو ګرانو ملګرو د فیسبوک پاسورډ لیکو. کله چې تاسو خپل پاسورډ ورته ولیکه دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. دا یعنې ستاسو نمبر ته یو کوډ لیږل کیږي. که چیرې تاسو پر دې نمبر باندې وټساپ جوړ کړی وي نو وټساپ ته کوډ لیږل کیږي. کله چې تاسو دغه کوډ راواخست دې ځای کې ولیکه نو بیا تاسو ته یوه بله پاڼه راخلاصیږي. دا پر دې ډول ده. ګرانو ملګرو کله چې تاسو ته بله پاڼه راخلاصه سي تاسو څخه پر دې ځای کې ډاکومنټ غوښتل کیږي، یعنې الکترونیکي تذکرې تصویران.
ستاسو د الکترونیکي تذکرې کومه ډیټا برث چې دا باید د فیسبوک له ډیټا برث سره یو شان وي. پیدایښت یا د زوکړې ورځ باید یو شان وي. که چیرې داسې نه وي بیا ستاسو فیسبوک پاڼه نه وریفای کیږي. راځو ګرانو ملګرو پر نیکسټ بټن باندې ورته کلیک اخلو. کله چې تاسو نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ نو تاسو څخه د خپلې تذکرې عکسونه غوښتل کیږي. د یاد عکسونو د اپلوډ کولو وروسته 2 یا 3 ورځې وروسته تاسو ته ایمیل کیږي چې تاسو فیسبوک پاڼه وریفای شوه یا هم وریفای نه شوه. په دغه ډول باندې تاسو کولی شئ خپله فیسبوک پاڼه په اسانۍ سره وریفای کړئ. نو ګرانو ملګرو غوره او اسانه طریقه هغه لومړنۍ ده چې د فیسبوک لخوا تاسو ته پر خپله د بلوټیک درکول سي او دا طریقه هم ځینې وخت کار کوي او ځینې وخت د استفادې وړ نه وي. نو ګرانو ملګرو په دا هیله چې تاسو ویډیو ته لایک ورکړئ او چینل سبسکرایب کړئ. زموږ د ټلیګرام چینل لینک د ویډیو په ډسکریپشن کې موجود ده. کولی شئ موږ سره ګډون وکړئ او هره پوښتنه چې تاسو لرئ موږ به ځواب کړو. ملاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.